د څو ورځو کې د افغانستان د مسلمان ولس او د غیرتی ولس هغه د خیره بنسټونو نهادونو کوم کومکونه چې دلته راغلي دي کوم نهادونه راغلي دلته چې دا هر ورځ تقریبا موږ تر زرو کورو پورې سروي او توزیع لرو نو څو ورځې کېږي چې دا لړۍ روانه ده. Bye-bye.